السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول بخیر او جوړ وي بس نن چې کوم د خیر سره دی حضرت حسین سنب محترمان د زیو ده ده او جان بوج کوم د خیر سره سی کوډ لګلان تا تاسو د ویډیو فل ګوره لایک کې شیر کې سبسکرایب کې ډیر مې غونی بوم وی ار د کی وو اړی وړاړي مو ژوند ګیلا کنا گیلا ہے دا اور ڈاکٹر کون گیلا رہا ہے گیلا تو پاپلا گیلا تے نیرشی فٹنس نو بس دو گیلی دی پوی جار سڑائے گئی او اسپیشلی دربور میٹر گیلا کی وعلیکم السلام راشد مو چینل لائک کے سبسکرائب کے او اسپیشلی 24 تاور اس سو 124 سبسکرائبر او سبسکرائب ہو تو بعد 124 تے خیر سر اور سی سی وس وس بده من سوک سلام سلام بده من سوک نگی داتا بود بدن اکثر کی بیسی تا سورا غلی او ما زال خیر سره مشیرون نو سی خیر سره تو سی ګوره ما څنګه خیر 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 ده څنګه من اسکریات ته تو زده ده خیر سره رول لو کوی او ډیر می ما څنګه شوبې کرا خیر ده خبرې کوم ده بس دې ورو ده او مې ګویا ویرو حضرت حسین یو د پروګرام ده او اوس خیر سره د کریزي جنگ ده او سابو ان شاء الله که خیر وي نکو ده ګورې او نکو ده ګورې ده په تری الله دې په خیر وکړي بس الله تعالی دې په خیر وکړي الله دې په شو وي امين امين شو دې ورګي امين تاسو دې کولای راځي دې ورګي چې دا وسې خدمت کوي او هغه کوي روسي کوي ډیر مې وني هیڅ خبرانه نه وایي هیڅ خبره او هیدر سید ولا هیدر سید ولا انٹرنیٹ لگا اسٹرانگ نہیں مہربانی بس دو دیکھ نور مشیران دی خیر سر نوستی او ٹول چکم دے بس دی جان انتظار کئی جان چکل روان شی ٹول ویسی وہاں سنگے جو کہ دا چکم دے خیر سر مشتر نوست ہے در خواست درون خوش مل مال ہے جو کہ دتا او دی والے سر سے نہ ہوڑے ولے ترا زمین لگی ہاں ولے ترا زمین لگی مو ولے ترا تماس تا قبل مت خاصا نہ کنڈی ولا دیا سو کنڈی کے خود خپل ونم دی گنا سلیمان جی کوم دے او را پرے پرے کنے تے لوڑ شی خیر سر سلیمان خیر سر بس داو کہے جے پتہ ہو خیر سر واسہ تے دی مما بو والے سر سین اڑے ولے تے نے ویلی گیلا دا گاجے دے غزرت تور دے غلا تور دے او نو بس بیخی زڑا تور دے جو کہ دا اتو سڑا کتا نہ اڑ چھی ولے تے نے پاسا تور دے دا اس چپ کارنر ہا چپ کارنر چپ کارنر سی دیر بو دے ویڈیو گوری غیر دے نو نا اسی تو کو گڈے ٹیم خبر رجو کہ دا وا اپ کیو ولا چھلکا الیس برے ولا دی برمنگھم ولا دی کوم دے ولا دی نقشہ اپ کیو ولا A to Z. A to Z tool. خیلی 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 دین بم ستا بو سگو زل دا سنگي سنگي اته خیر خیرت ہے امن دے خیر او دی ال اولی سرا سے نہ غوڑی خیر سرا بس تو سین مو دے خیر سرا او بس دی گار جان کر گلی اس منزنا بعد بو سو خیر ان شاء الله او بس اللہ دی بخیر ہو کی امین امین من کرے دے بس ازری مکڑی دے پوش او بس مصبر تا دوا سلام وعلیکم السلام گیلا ہوتے باقی مسافر نہ نشتا جو گیلا ہونے کی گیلا ہوتا نہ نہ گیلا نشتا اللہ دے بس ٹول کوشش ہو امین امین چانہ سے گیلا امین امین ازم دلیل تے پکے سینا وڑے سب کے دایا نہ وڑا مچ دی کلی ول ٹول پہ ہر سے کے چھوے اور ہندوستان ملگری دو چینل سبسکرائب کے دیر میں بولی دیر میں بولی کتنے دباؤ کے چھ دوست یہ ہر ایک وڈی ویڈیو دیر سی او دو ویڈیو خاص کر میں مقصد تھا دے پوش بھی چھ دوست یوں پورے او دا چینل مخ کی پوزے چھ بہ تو تو دوبارہ دسے اپڈیٹ بالکل ڈیرا مہربانی ماشاء اللہ سے فضل خان مسرا نوستے سبسکرائب کے اور لائک کے سیدا ڈیرا مہربانی او تسی سب دے جی
مي بس کلی خدمت کی پوریو او جس خدمت بکسم سرا دل پ دل بکسم دا ہاں وہ اصل رسا جکم دے بکسم دا او پیڑے جکم دے ویزا سرا یولت نو بیرون کی کوئی شی او لمبار دے کہ اصل دا بھی الجن دے میں بودی بودی 0308594680 دے مول لمبار دے چیز ضرورت بھی بکسم سٹا 24 گھنٹے تیار او بلدا جی اصل دا اصل دا اصل دا ڈرائیور دے نا چیکا ویزا اس دے ولات بھی ولات نو پر روڈ بھی کوئی شی او نان سٹاپ ڈرائیور دے کوئی شی او چے نہ بارڈر چے تے چے تے انشاءاللہ انشاءاللہ خپ اسے اورے ریٹ سا ہاں دا ٹینشن پہ کہ نسٹا انشاءاللہ السلام علیکم ہاں ڈرائیور نے پسو تو ہاں دے وقت مسرا دے او نو ٹول مسافر تو سلام دے او وعلیکم السلام دے دے گڈ جان دے تو روح لی مل کرے مو دے او بس دکان مو دا بند کرے دے او لے تلو وی او شی دا بالکل دو چینل سبسکرائب کیو لائک ای گورو رے گوری او او ٹول بس نو مو تو سوی نو بس مو فیل نہ راونی ڈرائیور میں ونی فشال اوسی منوما جکم دے خیر سر رول منوما تو سینا غوڑے دے خیر سر ودتا رول لی السلام علیکم وعلیکم السلام دے مکھن دا تاسو ټول تا دا سلام دا سلام دا بعد موی دی مرکزی مختلفون دیو دے او الله په خیر وکي امين امين او ته مونږه مشکار جان تاسو نه کیږي او سبا ته ان شاء الله به ان شاء الله الله دې په خیر وکي او ته مونږه مخاطب ټول ته دوه سلام وعليكم السلام ډېر امیر بني مونږ لیدل دي وخت موږ سره راغلو ته خاندار ته نه جوړ کړی دا نو غو نلی ته خاندو یې کنه زکا یو وخت ډېر چغه لگا دی په شو دی کې او چې پاتل نه کیسه سیستم دی او استاد ومو ته چاوي چې دغه مدوسين مدوسين به په خپل کمیشن ده پوښ وي نو خاص خاص چار اورل یا دمه جګړه به دی پوښ دا وګړه کیده جګړه خل مو دی وتا پروګرام نو مشمار دی ورکه مشمار دا دو دو شې د خپل عادت کی دی دو دو دمه غټ روان ده کنه چې دو شې چې کوم د خپل عادت کی دی د ټول سامان پوښ وي ولا قاعد تقول دو تا کور گل مڑا پوی شو دکر سے شڑا ہے پوی شو ولا گا ولا گا دو تا خپل دتا گیری گسو جما دیو دیرا خسی دیو بولا گو او بولا گو دے کی ماں کوئی منا دے کی غلط خبر دے رہا دکی خانو بات طرف دے اور پلیڈا بولا کا وڑی کے ہونی ہو کئی دیر لو پاتا نے لگی ہاں تو کلی لاز بولا کا دبلا مرا بولے ہو اگر تین بک پلا ڈری مڑا دغه د اودالګ مشر رول دي خار سره اودالګ جګم دي حضرت حسین دي حضرت حسین ته خپل او دولي سره سینه غړي نن دي ګډ جان دي او هیڅ خبر نه ده او ان شاء الله او صحیح او بس هم کوم یو لا شروع دی بل ته ملو شو
لا يمكنك ان تكون جاريك تربور هزار روپے ورا گئی کنے خجو میں ڈائریکٹ ترا سا جان روان چھ خلیل زون نسام وزیرستان ولا جوگڑا خلیل ود را کنا نو سو خبر بگنا کی خیر اسرا خبری دی اگر خلق چوک کوا ازا سا ایش دا خبا زو جان جی خیر اسرا روان چھ لو دو تولا لگون تسے گورے اوه الله دیو بیشی بخیر لورشی بخیر روشی نو دیر شب بوی پویش بی او دا غطا ده آتا تو می بکر ازوم که تو بیغم اوسا عجیب رد تر نیمونی تو اوکرا او بس دو چکم ده جانج روان شده خیر سرا او الله دیو کیچ بخیر لوڑ شی بخیر روشی خان بابا چ کوم د ماشال استر گنن توری کڑی جمیری دا سنات سنات طریقہ یا او او خبا زو چ کوم د خیر سره دو انګړای ګور پر ور رسید انګام یالا چور ده ای پاکستان ان انڈیا ڈاٹا چا کوي مدوسین کور دے مدوسین دے وچ تمہارا واڑی کشمیر پورا مدوسین مشیرا تا کر کی مشیرا مدوسین مشیرا تا وری دو لاس بیس کو پٹی ولا کا وے یو یو دو بیسی کی وانی دی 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 مرو جی کو کیا کہ مشیرا مشیرا کا پٹی وائی دی مشیرا مشیرا خبر نہ مانی مشیرا خبر نہ مانی کی 10% چاہیے کمیشن دی بگو 90% کرو 10% کا 20 ولا مالك ولا مالك.